تاسو باید د عالمانو د مفتیانو او د غیرتی عالمانو چې کومه خبره اوریدلی وي د هغې قیصې به م اوریدلي د هغې واقعات به م اوریدلي وي د هغې بهادرتیا به م اوریدلی وي. خو دا نن چېر سره کومه ویډیو شریکومه نه انتهایی بهترینه او په دې موجوده وخت کې ډېر زیات زړور او بهادر عالم چې کومه دا ما به پیل اصل کې ولیده چې د سوشل میډیا مخې ته رالې د هجراګانو مخې ته رالې د ډمانو مخې ته رالې او د یو داسې اډۍ بند کړل ډنګ ټکورو په هغه کې اچانک داسې یو بدلون راوستو یکدم چې هغه ځای کې ډنګ ټکور ویل کېده هغه ځای کې ګډاګانې کېدلې او اچانک په هغه ځای کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک حدیثونه شروع شو. من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان أو كما قال عليه الصلاة والسلام. من ما نرى غليدي خفي زت ما نعمة أيو قسم لدرخاصكم شمير بانيم كي دقة هرمال مشورو دا کم څه چې وشو په دې باندې الله پاک ته توبه تائب شي. وزارې موبایل ګاډیم روان دي دا څومره بېزتي دي زموږ ایس چې ما ته په خپله باندې ټلیفون کو څه چندې سازو بدې کړې دا خدای ظالمانو الله پیسه درکړله لګوم الله پاک نوړې ته نه درکړله دا غر د دې مشرانو د بوسو کې دا زموږ مور او پلار لږ په خېټه باندې ماړه شولې نو د خدای قهر لم دعوت ورکړ دومره حیا زموږ نه لاړه دومره بېزته شو موږ نم قران ته وکړه دلته خواته د مدرسې د طالبان راغلي دا ولې راغلي دا طالبان نه سره پاره راغلي دی قران نه راځي اره که فلمه چنګل ته به وخت دا طالبان نه سره پاره راغلي دی چې راغلي دی قران ته راځي د پیغمبر علیه السلام حدیث مبارکه او تر اوسه ته دومره د الله د عذاب نه لري پتا شو باندې خوشالي او صدا خوشالي الله په غم باندې بدلې نو څه کولې شي څه کولې شي خله دې ریزات په خپل باندې نه قدر ته پد را چې دا ګنا ده عذاب ده قهر دې ده خدای دا خو میهمانو بي زده وي دا وي ادب کوما او احترام کوما الله دې دې کې چا بي زدي دا سيزونو څه کوم نه پخ او تاسو په وجه باندې په دې کلی ده خدای قهر لازم هغه یو دور د خلقو د قنود مشرانو د خلقو خبرې دي چې کله به دیز ګیلاره یو سړی په غلط نیت باندې راغی په غلطه اراده باندې راغی الله پاک به هغه ستر کو باندې وروړي تاسو هغه ارسم بریښو دلا د خدای په ډېرو په دې عذاب باندې اخته شوره شکر ادا کړه الله پاک چې الله در باندې خوشحالي راوسته خوشحالي په ځای باندې بریښو دلا هغه ارسم بریښو دلا شکر گزاري په ځای بریښو دلا خوشحالي ته الله په قهر باندې بدل کړه موږ په سال کې ګورنی راغلی فساد ستاسو خیر خوای نه راغلی تاسو ته خدای ستاسو خیر خوای نه راغلی زما خپل کور دی زما خپل قبر دی زما خپل زما خپل د الله سره مامد ستاسو د پاره راغلی د خدای ظالمانو ځان مغر کوي ته وو بس دا فخر دی چې تاسو مجلس شورې باندې کی تاسو موبایل دی کې نیولې ټولې دنیا دا غږ پیاره دی به یو سړی په فیسبوک باندې داسې قسمه پوسټ مور کوا ولی چې پورو دنیا ته شرم نه کو پورو دنیا ته موږ غږ په خپل وشو مونږ ځان په خپل باندې بيزم د دې په ځای د خدای ظالمانو د خدای شکر ادا کړ ایسی سی سره هغه به ته وکړه چې هر چل سړي ما ورته مې موبایل ګاډي راولې چې ګم سړي دا کار کړي زما خو دومره یقین دی یقین مې نه راځي چې کړي وانه دا کړي زه ته قسمی وایم زما یقین نه راځي چې دا کړي وانه دا به چرته بل سړي کړي دا بار نه مدارا مې دور جوړ شو نزلتا صدا وایما چې خوده ته وګوره ګوره کله چې داسې مسلې راشي په هر ټیم کې زړه چوت شي ګونه راځي د کلی د خیرت په ما چوت شي ګونه راځي
د کلی د عزت لپاره راپاسېدلې په نیم راپاسېدلې زما ګیره ده زما په سر باندې پټ کېدې زه به مصلی خښکارم زه به میراب خښکارم زه به ممبر خښکارم ما ستاسو دپاره ټوپک مې راواخېستو ټوله شپه ګرځېدلې یم دښمني مې په سر باندې اخېستلې هر څه مې په سر باندې اخېستلې دپاره درې چې زما بچي محفوظ وي زما خور محفوظ وي زما ورور محفوظ وي زما کلی محفوظ وي نو یاره زه به دومره د الله په دین باندې به غیرت نه کوم په قرآن باندې زه غیرت نه کوم زه به د پیغمبر علیه السلام په حدیثو غیرت نه کوم بیا درته مهمه سوال درته کوم ګوره دا جومات دی د الله کور دی.